Estağfurullah. Kom zeki de vahar. Ha. Da qazay bachir dai. Chi payda iku. Ha wata bai. Ti jadai ده اخو مدس كم دس جز هاي بلاك صحيح ندي معلومية كنا شي تاتش شي دي نتا يوطاق دا خا يوطاق دا من سبتغيك دا من قهلو تعلن دا زرون دا قهلو دا وحلو دا كم بلاك دا نو مانو شوان بلاك دا كان ما دا انا رتا من خواست كرامنا دا جزائي دي زي كده پنزل اشبه تيري كريف دا يوطاق ندا جزائي خا تو قصة وكا چپ دې ځای کې پینځلس کوم ځای کې ها دې پینځلس کې ما هم ته پینځلس په دې ځای کې جزایی وي جزایی مو خدای ورته تاسو نه حادثه حاجات نه درته او پاسه نه خدای د کامرې نه دا کامره ده کامره نه ته لګې ده او کامره نه ته لګې ده پینځلس په دې یو یو تا کې یو کس به یو یو کس به دلته باندې وختونه باندې هم تیر کړي خلکو دا میاس میاس باندې پاتو باندې کې دې باندې ما دې دروازہ نہ خلاص انتقال والا سنتال شول چکر چکر لا سنا بس برابر الحمد للہ دا وحشت زالی ہم بڑا نشولی دا ہم رنگ شولی اسلام غالب کپر